امریکا افغان ځواکونو سره غټه مرسته وکړه. امریکا تازه څومره تجهیزات ملی اردو ته وسپارل. جزئیات ویډیو کې وګورئ او چینل هم سبسکرایب کړئ. د افغانستان لوی درستیز او د دفاع وزارت سرپرست جنرال یاسین ضیا وایي بهرني پوځیان اوس یوازې په درو اډو کې ډیره دي او نورې ټولې اډې افغان دفاعي ځواکونو ته سپارلې دي. د ښاغلي ضیا په وینا د امریکا او ناټو پوځیان د کابل، باګرام او مزار شریف په اډو کې میشت دي. دا هم ویل چې بهرنیو پوځیانو د سلګونو میلیونه ډالرو په ارزښت وسایل او تجهیزات افغان امنیتي او دفاعي ځواکونو ته پرېښي دي. مخکې په ځینو راپورونو کې ویل شوي وو چې امریکا او د ناټو غړي هغه وسلې چې وړلې یې نشي ویجاړوي، خو د افغانستان د دفاع سرپرست وزیر وویل هغه څه چې دوی یې له موږ سره ژمنه کړې ارزښت یې سلګونه میلیونه ډالره ته رسیږي. د دې تجهیزاتو لیست هره اونۍ اوږدیږي، نو هغه حساس مواد چې موږ ته په کار دي له منځه نه دي وړل شوي. وړمه ورځ د جرمني دفاع وزیر ویلي و چې له افغانستانه د دوی د ځواکونو د ایستلو په کار کې لویه ستونزه لوجستیکي ده، ځکه دوی مجبوره دي چې خپلې وسلې د هوا له لارې ولیږدوي چې ګرانه تمامیږي. په همدې حال کې د افغانستان د ملي امنیت سلاکار حمدالله محب ویلي چې بهرني پوځیان به افغانستان ته د یو میلیارد ډالرو په ارزښت وسلې او تجهیزات وسپاري. د امریکا ملیټری ټایمز ورځپاڼې په پرونی ګاڼه کې لیکلي چې د متحده ایالاتو پوځ له افغانستانه د وتلو لپاره د تیاری په لړ کې له دې هیواده د تجهیزاتو پر ایستلو پیل کړی دی. د ورځپاڼې پر اساس د امریکا د دفاع وزارت یا پنټاګون یو چارواکي د پنجشنبې په ورځ وویل پوځ نه یوازې د خپلو وسلو او وسایلو په ایستلو د میتر لومړۍ وړاندې پیل کړی، بلکې له سیمه ییزو قراردادیانو سره یې قراردادونه زیات کړي چې په دې برخه کې همکاري ورسره وکړي. حاضر دمه په افغانستان کې 9500 بهرني پوځیان میشتي چې 2500 امریکایان دي او 1000 نور د ناټو د نورو غړو هیوادونو پوځیان دي. له بلې خوا د نیوزیک مجلې د راپور له مخې امریکا له 2001 میلادي کال څخه تر اوسه پورې پر دې جګړې 2.26 تریلیونه ډالره لګولي او تر 2000 ډیر امریکایي پوځیان په افغانستان کې وژل شوي دي.